یو جنیر رالا کور ته نو ما ورته کته د ور د کمرې په گیټ کې ما خو هیڅ مې نشو ویلې هغه ستړي مشي مې ورته نشو کولې ځکه چې د هغې او زما ترمنځ زما کور والا ولاړو نو دا ښځې چې وي دا ډېرې بنیت وي یو بل ته نو زه لاړم په کمره کې مې په پین او کاغذ باندې خپل زور وویستو شعر مې ولیکلو پتا چې بد منی نویم چې پیدا سر دو کم پتا چې بد منی نویم چې پیدا سر دو کم خو خدای چې هغه وخت کې ما سره ترخزه نه وی پتا چې بد منی نویم چې پیدا سر دو کم خو خدای چې هغه وخت کې ما سره ترخزه نه وی او ته چې راضی په هغه ورځ زموږ کور ته راشه په کوم ورځ باندې چې کور کې زما خزه نه وی ارشاد ارشاد اگر دغه بر سر دی وای کنه او ویلې شي دا ویلې شي یو پیراسي وای او یاره دا خو د بل اعظم دی هم دا ویلې شي ور پال خو چاو نو خله دی پوله پوله زما کا تو د حلوا دیرالا په خله کې راکا او تاچی جنگ وکړلو زما سره بی سورا شولې ما ویل جول ټولو مرل مان مار ورا شولې نو زما دی بیا تم پیدا کا چې په مخ کې لاړې او بیا دی شا کا هو هر چا به ویل رات تا وګد ویخت پریخي دی د جینا کو پشان سموک دوک د پریخی دی نو رات دی ویلی سر کٹا کا اس رانا چرت تختی یو ٹس خورا کا ارشاد واوری واوری داما خو ویلی چی دا حس نا همز نیاریگم دا سیس نشتا چی دا زباتی نا او یاریگم داما خو ویلی چی دا حس نا همز نیاریگم دا سیس نشتا چی دا زباتی نا او یاریگم نو چی پتا خدی را خطا کا یا لیشتی نکی جنے مند دی را کا هغه دی یا چی چی پټو کې د سا ګنا کول نو قسمه قسمه درته ما با آوازونه کول چې پلار دی راغ ما بشا کا او لکه د چرګ به مې ویل چې کا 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 وا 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 راز چې خپل مینه پریدو لک ثواب وګټو د آخرت د پاره حساب کتاب وګټو راز چې خپل مینه پریدو لک ثواب وګټو د آخرت د پاره حساب کتاب وګټو د کور دا ټول خلق پوخلا کا نکمه کون شورلا دانیا دی را کا هو زیاته مننه کومه.